مسله دا پیدا شو چې په جورابینو باندې مسه دا شته دی او که نشته دی. نو دا لږه تفصیلي مسله د غوږ ورته کېدی. دا د جورابینو 4 قسمونه دي. اولنی قسم ته مونږ وایو جورابین مجلدین، دویم قسم ته مونږ وایو جورابین منعلین، دریم قسم ته مونږ وایو جورابین رقیقین، او څلورم قسم ته مونږ وایو جورابین سخنین. زه ورته تفصیل کوم. جورابین مجلدین څه ته ویل کېږي چې لا پاسه د جورابو د پاسه سرمنه لګېدلي، چې بره پې سرمنه لګېدلي وي، دې ته ویل کېږي جورابین مجلدین. او جورابین منعلین هغې ته ویل کېږي چې لا پاسه ته سرمنه وي او لاندې ته سرمنه وي، دې ته منعل وي، چې لا پاس ته سرمنه شته دی او لاندې ته سرمنه شته دی. که په دې مجلدینو او په دې منعلینو چا مسه وکړله، ټول ائمه په دې متفق دي چې مسه پې جایز ده. په مجلدینو او په منعلینو چې لا پاسه د جورابینو سرمن لګېدلی یا لاندې ته سرمن یا لاندې لا پاسه دواړه وي، نو په دې باندې مسه دا جایز ده. دریم قسم د جورابین رقیقین، هغه جورابې چې هغه بالکل باریکې دي، د باریکوالي علامه دا د چې یو دا اوبه جذب کوي، دا باریکوالی دی. او دویم دا چې د خپه پکې ښکاري، او دریم دا چې ته پکې سفر نشي کولی، ته پکې 1 میل خو لا پرېږده چې ته پکې د میل 4 حصه هم سفر نشي کولی، شلیږي، یعنی بغیر د چپړو، بغیر د چپړو صرف جورابین دی اغوستې وي. نو په دې باندې ټول ائمه متفق دي چې په جورابینو باندې مسح نه کي. هر چې 4م قسم د جورابین سخنین، دا جورابین سخنینو باندې مسح شته دی. دا په دې باب کې لږ اختلاف دی. اختلاف په دې کې دی چې دا جورابین سخنین ویل کېږي څه ته. اول به مونږ دا وپېژنو. جورابین سخنینو کې 4 شرط دا ملحوظ دي. نمبر 1 یو دا چې په دې کې 3 میله ته سفر کولی شي بغیر د چپړو نه، بغیر د بوټانو نه. یو شرط پکې دا دی. دویم شرط پکې دا دی چې د دغه جورابینو باندې ستا دا ټوله خپه پټه وي، یعنی ساتر قدمین وي، ستا دا ټوله خپه یې پټه کړې وي. دریم شرط والا دا دی چې دا جاذب نه وي، یعنی کله په د اوبو د پاسه ته تېرېږي او بغیر د چپړو نه خپه کېږي، نو چې دا اوبه دا ځان ته را جذب کوي نه، دې ته سخنین ویلی کېږي. او 4م شرط پکې دا ملحوظ دی چې دا ته واغوندي نو نه څه تسمه وي او نه څه ربړ پکې لګېدلی وي، په خپله دا د خپل پیړوالي د وجې نه په پنډۍ پورې کلکه ولاړی، لاندې خویږي، د خپل پیړوالي د وجې نه دونه پیړه وي چې ته پکې 3 میله سفر کولی شي. دونه پیړه ده چې په دې باندې ستا ته د اوبو د پاسه خپه کېږي چې دا جذب کوي نه، دونه پیړه ده چې بغیر د تسمې نه دا د پنډۍ پورې ولاړه د لاندې خویږي نه. نو دې جورابینو باندې مسح شته دی. رسول الله مبارک چې مسح کړې ده نو په جورابینو سخنینو باندې کړې ده، جورابینو سخنینو باندې مسح کړې ده. امام ابو حنیفه رحم الله په دې هم قول نه کوي. امام ابو حنیفه رحم الله وایي په جورابینو سخنینو مسح نه شي کولی. بیا وروسته امام صاحب د خپل قول نه رجوع کړی ده، ځکه د جمهورو ائمو په دې رایه وه چې په جورابینو سخنینو چې دا 4 شرایط پکې ملحوظ وي مسح پکې کولی شي. هر چې د عام جورابین دي دا نن سبا چې خلک مسح کوي په جورابو باندې، دا خو سره په مسح کې داخل نه دي، نه دا جورابي دي هغه سخنین، او نه په دې باندې چې کوم د مسح جایز ده، نه د دغه خلکو اودس کېږي او نه د داسې ائمام پسې وروسته مونځ کېږي. دا چې راشي مسح وکړي او ودرېږي. نو په جمعې کې خاص کر دا خیال ساتئ، تپوس کوئ چې لکه دا څوک دی، نو که د هغه قبیلې نه دی د اهل ظواهر وای، نو دا د اهل ظواهرو مسله ده، دا د اهل ظواهرو بچي دي نن سبا. که دا د اهل ظواهرو نه و ورپسې مونځ مه کوئ، خپل مونځ مه خرابوئ، ځکه دا بې اودسه ولاړ دي، نو دا بې اودسه وي. دلته چې فرمایي یمسحو علی الخفین، په موضوع باندې مسح وکړله، عفوا علی الجوربین والنعلین، او مسح علی نو د دې جوربین مراد هغه جوربین دي چې کوم جوربین سخنین دي، مجلدین دي، منعلین دي او سخنین دي، په دې باندې مسح ده. سخنین کې امام صاحب لږ اختلاف کړی، وروسته متفق شوی دی. او په جوربین رقیقین کې ټول ائمه په دې متفق دي چې په دې مسح نه کېږي. نن سبا موږ سره جوربین سخنین نشته، ګورئ ښه